حدیث کی راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی یو سڑے یو تن دا پا سفر باندی روانی پا یو سحرا کی او دسر دده یو اخی بکم بانی چی دده دا خوراک سکا کشیاغ موجودی دا پا مین سحرا کی روانی نو ستڑی شی نو دا یو هونی د لاندې آرام د پاره سملی چې د دې سترګې خلاشي نو چې دې ګوري د ده اوخ د سره موجود نه وي نو دا ډیر په ټینشن کې شي او کله یو خوا منډه وي کله بل خوا منډه وي کله مخکې منډه وي کله وروسته منډه وي په ټینشن کې چې زما اوخ څه شو ځکه چې د ده په اوخ باندې د ده ټول سامان هغه بارو پام دی منډو کې دا واپس راشي او ستړی شي او د هماغې هونې د لاندې کینی حتی که چې د سترګې بیا لاړ شي او دی اوده شي په دومره کې د دې سترګې خلاص شي او چې ګوري نو د ده اوخ هغه ده سره ولاړي نو په دې خوشحالۍ کې دا چیغه کې او څه وی وی اللهم انت عبدی وانا ربک غلط وی نعوذ بالله چی اللہ زستا رب موتز ما بنده نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی سمر خوشالی سمر خوشالی دے سڑی تا دے پا اخ پا ملاوی دو باندی کی گی زما مہربان دے نا زیادا خوشالی اللہ رب کریم تا کی گی دے یو خپل بندہ واپس را گرزی دو باندی په توبه او باستو باندې الله انتظار کوي الله خو خوشحالیږي ففروا الى الله راوګرځئ د الله طرف ته کله پورې به د الله نه لرې یاستئ هره شپه چې موږ اوده یو او لاس هم یو خوایي خپه هم بل خوایي خوله هم کلاوئ د دې شپې په درېمه حصه کې الله رب کریم اسمان طرف ته راځي او اول اسمان ته راځي او یو اواز کوونکی د الله په حکم باندې اواز کوي چې آیا شته څوک غوښتونکی چې زه ورله ورکم آیا شته څوک توبه وباسونکی چې زه ورله توبه قبوله کړم دا زه د رمضان د روجو د شپې خبرې نه کومه دا زه د حج د شپې خبرې نه کومه دا زه د محرم د شپې خبرې نه کومه بلکې هر شپه الله رب کریم دا اعلان کوي چې آیا شته څوک غوښتونکی چې زه ورله ورکم آیا شته څوک سوال کوونکی چې زه ورله سوال قبول کړم نو زموږ نه څوک داسې دی چې هغه پاسي او په الله رب کریم باندې خپل ټول ګناهونه هغه وبخي والله اعلم ففروا الى الله راو ګرځي د الله طرف ته کله پور به د الله نه لري استي او مونږ یو چې هر وخت په ګناهونو کې لګیا یو مبتلا یو او چې څوک مونږ ته وایي چې دا ګناه ولې کې نو مونږ څه یو چې بس اوس به الله مونږ په دې ګناه باندې جهنم ته وړي تا د الله د خبرو اگر قدر ہونا که زیخو اللہ رب کریم فرمائی چه ما لکم لا ترجون للہ وقارا سدی تاسو لرا اگر کم دو رسپیکٹ دا اللہ چه دے اگر تاسو اللہ تورکوینا اگر کم ڈگنیٹی اگر کم عزت اللہ چه تاسو نا طلب کئی حالانکہ ہر مخلوقی ورکی خوتینا ورکی سو جدا مونږ یو دا خو وړه ګناه ده مونږ به اوس الله په دې باندې جهنم ته وړي زما مهربان دې ته مه ګوره چې دا وړه ګناه ده او که غټه ګناه ده بلکې دې ته ګوره چې زه د کوم ذات د کوم رب هغه نافرماني کومه زما مهربان دا خبره چې زمونږ په زړه کې زمونږ په دماغو کې راله زمونږ به دنیا هم ښایسته وي
زمنګ به قبر هم خسته او زمنګ به اخرت هغه هم خسته. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.